نګي بزانو با چولري او دا زنه پرېدم ارحاب يا شيخ برو ويلكم درته برادر ریکارډینګ نه دکړې ریکارډینګ څه کې ما سره زما غ ریکارډینګ کې ټول پوريوډ کرا او گیفتنګ زما چې سونه ارميرا غ ټول ویډیو غاني کړري اپلوډ کړري ټول تقریبا 15 16 ویډیو ټول زما چې کړم چې ا ویډیو اپلوډ کړرا سانكار دي سكور بارا ورا سوزا سكور بارا كا سكور بارا كا السلام عليكم السلام ایس مشکل نشته کوم ځان تا تم بوستر راغلی تم بوستر وګورا دوړو کې چې تا بوستر راغلی بوستر کې پلی وکي صحیح ده زه پته نن پنیشمنت کوم خلکو تلام بي ډیر ګیم بي څوک نه څوک راځي اے صبر وکړه سپیکر باندې کوي سپیکر باندې کوي جی سلیم شاهد ثانک یو سو مچ برادر قربان دشم یارانو چې تاسو ټول په شریکه ډبل ټیپو کې 160 کسان ناشتي کنه په شریکه نو د دینا تقریبا 500 سکور جوړیږي چې زه کم ځای ناشته مل تزر در ډبل ټیپو کې چې زه کم ځای ناشته وسال کوونکو نه خبره وره بوستر چاته ملو شوی دی بوستر کې پلیو کې فرند زر کوي شابه شاید ثانک یو بوستر سپاده دي ته خبره خو وره کنه زما خبره ته خو وکې ده کنه مم نیو ایئر کلر ہے اته نشته نو دا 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 سوپ دی نه نیو ایئر از مام زولی لچ خلق سی دا خو نیم پوی زکه دنه تبوس کوم جی دا سوپ دی نیو ایئر سوپ دی دا نیو ایئر چې دې کنه دا په 14 اگست باندې خلق مناوي 14 اگست دو مینا ملتا او مائی گاڈ ٹو مچ ٹریفک ڈبل ٹیپ کوئی ٹول زر کوئی شام 3000 پورا سب مل کے 3 تھا یار بوسٹر سو کم نہ لگا اے برا 101 الک تا خدا ایسا ہی کوڈ دے 101 لاسٹ سیکنڈ بلاله ته هوا یا عثمان دی ولې بلاک کړو یار نو سو مې چې ولې بلاک کړې خو سوجه به یې زګه به بلاک کړې نو اوکې عثمان وې چې زه دی ولې بلاک کړم نو سوجه به یې زګه به بلاک کړې مې چاو غټو یارانو دا لاست گیم دی غدي سره زما بس دې سره زما نور نه لګي گاز ټول ډبل ټیپ وکي خبر گلا
عايز چې ته وګورې دا دا غره کنه سوي وتا نه نه شو یار نو ډبل ټیپ کبه چې کم ځای ناشته مته ټیپ ټیپ کوي داسې ټیپ ټیپ داسې داسې ټیپ ټیپ کوي چې کم ځای ناشته یو به ماته گیفت نه کې زو غریب یم نه جی مرګرو دا هو غوړې دا ته دې سپور نه غوړې خمانه مخې ته خبرې کې زو لا ګولې دا نه لیک ته کړو وګ جنې تر کړو ما جوړا تا ها پوي شو یارانو یو ځل ماته وړې یارانو زرګل پلی او کسر کې 3000 پلی او کنا لیول ته غټ تسل کړو یو ځل یو ځل یو ځل یو ځله اسی پلاور دی آلته کې وتا یو ناشته قدمونه وتا ناشته کومندان ورته ناشته الګه یو ځله رولې کنه یار یو ځله قسم دې د جنو په داسې حق کې سمات دی داسې حق کې سمات دی تم سره کومه پر ګرو پلی او کوي فرندز هر کوي هاي دا می دراسو شو ربیک جانا ویلکم در قربان دي شم هیڅ مشکل نشته یارانو کو تاسو ماده ډبل ټیپ هم نه کوي هیڅ مشکل نه لرم زه تاسو خوشاله یم تاسو غواړئ چې درځم نه گیم بیلم کنه شاید اوس له وبښه نه مګری نه تاسو غواړئ چې درځم نه گیم بیلم کنه بس صحیح ده مګه ډبل ټیپ هم کوي سونه کسان نشتی 2000 کسان 200 کسان نشتی کو تاسو غواړئ په ډبل ټیپ نه په ډبل ټیپ دا لایو مخکیم زی او خلک هم زماده لایو ترازی دا زمانہ سکور دی تو ورسی او تاسو سره بلایک شیر کو ڈبل ٹیپ کر ٹول چکم جے دناس دیم سب مل گئے او شریکا دوم ر سکور نہ زما یو گفٹر ران نہ اوزی د دې ر سکور دلا دن ون گئی کمانڈان ال تکنا تو کوئی مشکل نشتا اس مشکل نشتا تاسو سره ڈبل ٹیپ اوکے تھینک یو ایوری ون ٹول مل گئی ڈبل ٹیپ لائف شیر یو یو تن چیز کم جے ناس تے مل ٹیپ ٹیپ اوکے زے ہاں نہ مخلو مت گو فرینزر کو ویزر کو یہ اور اخر کے کو مانا یہ لو رحمان تم مانا نہ قربان نو بیا وز استا سنا خاپ سنگا سنگا ما سو بل تب دین سو جی سے چلو سو سنگا سنگا خاپا خاپا پشما ددی بدا سے پور روان کی جتر دین خاپا ما سے ددی بس ما جو گئی دا ماما لوری لیو دی بچاڑی دا بسے اڑا خاپا کی گی چالا گفٹ ور کرے دے غٹ گفٹ چالا ور کرے گفٹ ما یو گفٹ ورکړل په ټوله زندګی کې یو گفٹ هغه د چانوم نه ورکړل ا یو گفٹ نه ورکړل یو گفٹ په ټوله زندګی کې هغه هم دومره غټ گفٹ نه لري بس گولډ گولډ نوم دی ورکړې پر انسان ویلکم مننه کوم باندې نه او جواب راکا دا شان نارمل دی خدا هغه د پر هغه چګم دی هغه د پر چګم دی هغه د ټول نه غټ دی نو ما ویل کنه سرو زرو دی نه ماله سرو زرو تته زم د خلخ کاری د سرو زرو ماړه زت په خبر اړ کوی کنه زړه ته د هغه د پر د سرو زرو دی ها ها د هغه د پر خو د سرو زرو لازم خبره ده نو ما سو ویل تا د پر یاره خو نو یره کا جابلو کې به چتری ها به چتری بل گیم کې بولم والے جافلا را ہاں